د ساحل ور خبري اوریدلی د تجارت په حق لات س معلوماتو س بنیادی معلوماتو چې هغه مونږ ته وړاندې کړي خبرونه به جاری وي مونږ به نور هم معلومات تاسو ته وړاندې کوو بل قدرمن مل مسر به هم خبرې کوو وخت راغلی دی ورکوټې شاندې خبرونه ته هر کله قدرمن لیدونکو یو نظر په افغانستان خبرونه جاری ده او زمرو اساتذ تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمن لیدونکو د بریک نه پس یا د دمې نه پس موږ سره زموږ یو قدرمن ملمنه استي یو ځوان ناستي چې یو تکړه با استعداد باکسر دی ټرینر دی او د ننګرهار ولایت سره تعلق لري اوسې ګدل ته پیښور کې جاوید رفیقی خبرونه ته تاسو ته هر کله ویمه خوشاله يم چې تاسو غونډې ځوانان با استعداد مونږ خپل په هیواد کې لرو په خاصه توګه په دې خبرونه کې مونږ سره زمونږه ملما شوي ډیره مننه خوشاله اوسه تاسو نوم ډیره مننه دا خبر ټیو نه ډیره مننه چې مونږ انوایټ کړو او ټیم راکړو ډیره مننه ژوندې اوسه قدرمن لیدونکو ضرور سره خو به زمونږه خبرې ډیره پاتې دي چې ویکو غواړم چونکه د افغانستان په صورت حال غواړم یو رڼا واچوم غواړم چې څنګه تاسو ته معلومه د موږ په یو رپورت په ذریعه تاسو ته معلومه درکو چې په افغانستان کې څه روان دي څه بنیادی معلومات تاسو ته درکو څنګه چې ما د خبرونه په سر کې خبره وکړه چې د 9/11 واقعیت څنګه مخې ته راغله له دې نه علاوه راشد خان چې زه وایم یو کپتانو د کرکټ ټیم د افغانستان هغه استعفا ورکړې ده ولې ورکړې ده دې نه علاوه هم چې څه خبرې دي چې ستونزې دي چې هغه شته دي خو څه معلومات دي څه بنیادی معلومات دي چې هغه موږ سره په دې رپورټ کې موجود دي قدرمند لیدونکو رپورټ وګورئ بیرته خبرونه ته راشئ خبرونه ته هر کله قدرمند لیدونکو امید لرم چې رپورټ به مو کتلې وي معلومات به مو حاصل کړي وي څه بنیادی معلومات چې موږ غوښتل په دې څو دقو کې په دې رپورټ کې راغونډ کړو قدرمند لیدونکو رول موږ سره ناست دی هغه سره به خبرې هم کوو د هغه رائے دا غی خبر با هم او روچ یو قابل انسان دی رورجان دا راته وای چې د باکسینګ شو کوم څنګه زه هم تر اغلی بیا دومره تکړه یو ټرینر څنګه شولې قسم ته وکي زه اصل کې وړی کې ما مخبل اول کرکټ کو کرکټ سره سره لکه د فټنس باکسینګ سره زما ډیر زیات شو دیکھا که حالان کې باکسینګ په کې پکې کې دونه خاص ونه خو استاد سره ټریننګ تقریبا دولس کال کې چې ما بوکسینګ ټریننګ تا کړې نو په د حالات کې چې راغې چې مهاجرین زموږ کوم استادانو مشران هغه لاړل افغانستان ته نو دلته زموږ سرپرست دې سوکونه چې موږ لا ټریننګ راکو لکه زموږ کوم سینر وو دا ټول کله څوک چرته څوک چرته د مهاجرت په دور موږ خپل خپل یو کمیټه جوړ کړه یو څو ځوانان یو ځای شولو تمرین استعداد هم دغه شروع کړو تمرینات په دې کې خپل یو کلب هم جوړ کړو کلب سره سره بیا موږ ویل چې موږ مخکې څنګه لاړ شو لکه مخکې ولو بیګو لکه 2017 نه بیا موږ پروفیشنل فټونه سٹارټ کړو چې په اول ایونټس کې زموږ درې کسانو الله په شوګر موږ درې واړه فټونه وکټلو او دنه پس لکه همدا شان وس مهاله پورې تقریبا زموږ 65 کسان چې کوم دی ورلد رینکینګ کې دي ماشاءالله د سې الکان موږ سره شته چې ایشیا ټاپ 10 ټاپ 20 ټاپ 30 کې دي ډېرخه لکه دا موږ د پاره افتخار دی او اعزاز دی دا ستاسو د پاره صرف نه دا د پوره افغانستان د پاره دی اعزاز خبره ده دا د ویاړ خبره ده ځوانانو د پاره دا د ویاړ خبره ده او په خاصه توګه ستاسو فامیل د پاره د ویاړ خبره ده ما خبر ده کنه چې زما شه په خپل خبرونه کوم چې افغانستان خلک افغانستان ځوان په ډېر استعداد لري خو چې هغه یې کار راوړي دا راته وایي چې ډېره مهمه خبره چې اوس په رپورت کې هم چلے ده چې د افغانستان چې اوس کوم موسنۍ حکومت دی یعنی دی دا ویل دي چې خو ته په کرکټ کې برخه نه ورکول کیږي او چې په دې باندې مختلفو سومره انټرنیشنل کرکټ بورډز دی هغه په باندې اکشن مخسته استرالیا خبره هم وشوله دا هغه چې کوم کپتان دی هغه هم د خپل د استرالیا چې کوم کرکټ بورډ دی ویل دي چې خزه یعنی نه کوي کرکټ اجازه نشته نو موږ سړو سرم نه کوو نو تاسو د خزو ګډون په سپورتس کې څومره مهمه بولئ ګورئ یار دا خو ډیر مهم ده په دا چې اوس مهاجم خپل باکسینګ کې لکه زنانه شته دي ډیر ښه په اسلام آباد کې جنیدا روما یوسف نومېږي په ول کې
پنځم نمبر دی ډیر ښه لکه یو اعزاز د پاکستان په هغه دی او په هر سپورټس کې کا کرکټي کا باکسنګي کا فوټبالي کا والیبالي باید چې خز ولم پوره پوره خپل حق ورکول شي صحیح هر یو دا خو یو سپورټس دی راکا باید چې خز هم ولوبيږي الګ هم ولوبيږي دا یو اعزازي دا یو ښه چانس دی خ خبره ده چې خپل فیملی د پرسوګنو موګټي سو خپل ملک د پاره وګټي دا په کار ده چې خزولم پوره پوره حق ورکول شي دا راته وایي چې ځینې خلک وی چې مور پلار همیشه غواړي چې زما زوی دی یا ډاکټر جوړ شي یا د انجینر جوړ شي دا ډېر مشهور شو بي دي چې مور پلار غواړي دغه اولاد په دې کې مخکې لاړ شي سپورت څومره مهمه ده سپورت خو ډېر مهمه ده یو خو په نن سبا حالات لکه ټول کتونکو تم پته ده چې حالات داسې ده چې ینګ ال کنټرول په دې نشو تماشو بالکل ټول نه مهم سپورت څه ده سپورت داسې یو برخه ده چې د هر غلط فهمنه غلط کارونه نه سړی سوچ په امانی لکه غلط کار ته څوک مخه نه کوي سپورت ډېر یو ښه لوبه ده چې باکسنګ کرکټي په کار ده ده کهاله کې کجنې فیمل میل دواړه د پاره سپورت ډیر لازمه ده او باید هر یو فیملی د پاره چې خپل ماشوم سپورت کړي دا نه چې دغه د سپورت نه پښای کی هغه به هر کار نورم کولای شي نو لازم ده دا چې اول ځ خپل وایم لکه مثال خبره ده کوم پلار ډاکټر یا غو چې زما زوی ډاکټر جوړ شي ز خپل وایم چې زما سفیم له زما مشور دی پروفیشنل بوکسر دی اوسه پور انډیفیټډ دی فټن دی بلل ماشاءالله نو ز خپل وایم چې همداشان زما کوم راتلونکي نسل دی اغه مخکې ولوبيږي او خبره ده چې سپورتس مخکې لوبېدل زما مچ زما زوی دی زما تر زوی دی زما شاګرد دی مخکې لوبېږي هغه دم دا سوچ کوي چې یو لول لورسي خلکو له وخیو کومو پښتانه ماشاءالله ډیر زیاده به صدا د خلک دی بالکل بشک ود لوبېږي خپل د نوم د پلار نوم کور نوم فیملی ملک پسند تھا ایشیا ورلد ټول کې خلکو له وخی چې مو یو امن پسند خلک یو د پښتنو خبرو تاسو کړل مخکنی پښتنو کې قصه بتاوس ته مور پلار دې کړی چې سره رقم ته خلګو او سنی پښتانه او زمونږ او سنی ټولنه کې څومره بدلون راغلی فکرونه څومره آزاد شوي څومره خیالونه مخکې تاریخ فکر او څومره بدلون راغلی تاسو په نظر ډیر زیات راغلی لکه کته ستوي مچ زما کو اسمان فرق کې په دې چې په خوا خلک خدا سيو چې اول خدا لکه تاسو د زنانو په حق له بحث وکړو بالکل دا به بعضې ضرورت د خزه چاغه سړی ولنې شي پوره کوي خپل باید چې بازار لزی بالکل او وخت خدا هم نو دا هم نو چې ته بخپل خپلوان کړی زی دا هم نو اوس بیا خبره دا راغله چې سپورت کې لکه اوس ماشاءالله زمون پښتانه زمون افغانان چې کوم دي ماشاءالله ډیر زیات خوشی وي صحیح او په دې باندې په دې تنگ نظر اوس ډیر زیات په علم زیات شوی دی او ټول ماشاءالله رسیدل خلک دي دا شزونه شکر د چوس سایت ته دي لکه دونه تم فکر نه دی اوس لکه چې څنګه مخ خو خیر لکه جاهلیت او الحمدلله ډیر ښه دي افغانستان کې ملو به لو بولی دي یو وانټم کړه په افغانستان کې څنګه و خاطرم څنګه و اصل کې زما خو خپل عمر دلته تیر شوی پیدایش م دلته شوی ز خپل پروفیشنل ټرینر سره سره یو انټرنیشنل میچ میکر یم انټرنیشنل پروموټر یم ماشاءالله زما خپل سوچ دا و چې زمونږ افغانان ولوبيږي 2017 نه است ما خپل ایونت شروع کړم خپل نه ایونت کړی انټرنیشنل چې بده کې یو ایونت کما آذربایجان والا راغوښتي دوه پلیران وز 12 اگست 2021 کې ما د نایجیریا یو بوکسر راغوښتي ډیر ښه نو موږ وی چې زمونږ الکان لکه مخکې ولوبي نو په د حق لپاره افغانستان کې پروفیشنل بوکسینګ الاوټ نو غلطه وي میچور نو زما تقریبا د 2 کال کوشش دا چې افغانستان کې کمیشن جوړ کړم خپل دا کمیشن هم جوړ کړو ما سره پلیر دی محمد سلیم ناصری چې هغه الریډي د پاکستان چمپیون دی ویلټر ویټ کې 66 کیجی دی پاګه کې کې پی کې ټاټل ایم ګټل یو د پنجاب یو د آل پاکستان نو د مېن ایونت په کابل کې د کوټه الګ سره عنایت الله سره اته راوند فایټو چاغو کولې شو په سلورم راوند کې هغه نه کوټ کړ فایټ یو ګټل نو د نه بغیر تقریبا اته مېشت کې افغانستان کې وس مونږ دولس ایونت کړي انټرنیشنل چې په دغه کې سونه برابر ورلد رینکینګ کې الکان معرفي شې دي ماشاءالله دا هم دی یو اعزاز خبره ده یعنی باورې دې زوک تړې کیږي نه چې د کامیابی بریالیتوب خبرې بيخي زوب خپل چې اورم
خوشحالی گما یقینا زمونږ اوریدونکو به هم خوشحالی گی لیدونکو به هم خوشحالی گی چې د افغانستان په اړه د اغه د یو نوی کل دخلینا دسی خبرې اوري نو زینه نن سبا مونږ وګورو رجانا زیاتره خلک دی په سوشل میډیا باندې په خاصه توګه اجتماعي چې کوم رسنۍ دی په دې باندې خپل وخت ډیر ضایع کوي او ټول نه چې غټ کار دا کوي چې د پاکستان او د افغانستان د خلکو ترمنځ نفرتونه خپرې د سړلو ته پیغام لري دا ډلې کتونکو ته بده وایو چې اول خود ټول اوله خبره دا چې مونږ ټول یو مسلمان بشکه دا خو اس خبر دا پاکستان افغانستان دا دواړه یو دي بشکه مونږ ټول د کلمې خلک یو کلمه وایو بشکه نو بعضی خلک دي چې صرف نفرتونه خپرې چې افغانستان دا او پاکستان دا زغ په لکه زما خپل پلیران دي چې کله فایلز غټي خپل ما سره یو لک دی مظفر خان افریدی دی پاکستان هغه پاکستان چمپیون په سوپر ویلټر کې دی ډیر اوس په هغه نه فټونه کړي انډی فټ دی فټ نه دی بل هغه ته ما ویلي چې تک کلم فایټ غټي ته بدو فلګیږي دواړه بتړو یو بد افغانستان یو بد پاکستان په دخل کلمو خای د سپورټس په دغه چې مونږ امن پسند یو مونږ شر نه خوښو امدا شه زما خپل چې کوم پلیرن دي دواړو تم چې د دواړو بیرغونه وجيګو ماشاالله په دې چې زما خپل پیدایش پاکستان کې شوه وسېګم پاکستان کې زما هر څه پم دلته دي لکه افغانستان هم زما خپل کور دی بالکل وطن خود مور حیثیت لري لکه هغه خلکو ته خواز دا کو چې هر څو کې مینا یو بل نشه ورکوله نو مهرباني وکي یو بل منس کې د افغانستان او پاکستان د ترمنس نفرتونه مخ پروي بالکل دا راته وایي چې ډېر خسته خبره وکړي پښتنه غواړم دا وکړم چې تاسو ویلي چې تاسو وخت تلته تیر کړی دی څنګه وخت هم تیر کړی پاکستانی ورونو خويندونه څه خاطرې لري دا ژوند هم د څنګه تیر شو زما خپل تقریبا شپږش کال عمر دی او شپږش کال کې ما اوسه پورې د څه چانه نه دی ورېدلی په پاکستان نه چې زموږ په باره کې یو غلط خبره کړي یا کوم منفی پوینټ ډېر ماشاالله ډېر ښه خلک دي عزتناک خلک دي خمول عزت امرا کړي قدر امرا کړي او همدا شی موږ هم ورسره ښه چلن کو سونه چې پاکستانی ورونه دي که خويندې دي مولا ټول په یو سره غدسه موږ ته نه ګوري چې یاره دا افغانان دي یا مهاجر دي ټول مولا خپ خسر ګوري بالکل په کار موږ دا ګران او قدرمن دي دونکو چې موږ دیو بل د شناخت دیو بل د ژبې دیو بل د مذهب دیو بل د قوم قدر وکړو پرې باندې موږ کامیاب یو قدرمن دي دونکو ضرور سره مې خبرې اترې جاری نورې هم خبرې دي چې کو به خو وخت راغله دی ورکوټه شاند مې موږ سره وسی یو نظر په افغانستان خبرونه تا ګرانو قدرمند لیدونکو تاسو ټول ته هر کله وایم جاوید رور مې ما سره په سټوډیو کې ناز دي او خې خبرې روانې دي خبرې د افغانستان او د پاکستان د ولستر منځولي وانه مې بل مهمه پوښتنه وکړم د دې نه علاوه دا راته وایي چې ټرینر یې ماشاالله په ډېر کم عمر کې دومره غټ نوم دومره کامیابیانې الله دې تاسو په نصیب کې الله دې مخکې نور تاسو ته درکې څومره شاګردانو سپور روزولې دي اوس پورې ما خو وس محل ما سره لکه سټوډنټان څو نبر دي ډېر وس محل ها او څو نم ترین کړي دي ترین کړي هم ډېر دي وس په وسانه وخت کې زته اصل ویم چې زموږ صرف زموږ یو ورکوټ شان کلب دی خو الحمدلله دا د مور خپل ورو دورونو د دوستانو دواګانې دي زموږ د کلب نه 15 په کسان په ورلد رینکینګ کې دي ډېر ښه 15 په کسان لکه دا فټران دي الریډي تیار دي اول کلو دی او ډیر الله ماشاءالله دا مې د احساس خبره ده او دې کې راته بیا دا وای چې څونه پکې جنکیان وي څونه پکې الکانو جنکیان تعداد پکې یو نه زمون کلب چې د بازار منس کې ده لکه ډیر د سه فیمل مونږ ته ویل چې مونږ لپاره تر نه نو بازار کې اکثر خدای چې ماحول صحیح نه نو تاسو لخه پته د بازار او بیا پښتانه نو دغه د وجه زم چاغو ډیسټرب نشي زنه غواړم چاغو لته ز کلاس اټینګ کوم دنه یو درې ډاکټرانه وي په حیات آباد کې مطلب چې مال ټریننګ راکا په خپل کلب کې ما غول ویل چې بازار دی ماحول دغه خدای نه خاصه صبر او تاسو ډیسټرب نشي سم مسله جوړ نشي نو تاسو کده سه زه وګورم چې مناسب زی خیر زه به تاسو له ټریننګ ورکوم بیا وویل چې زمونږ کور دی خخ کوله چې ما دې الته مونږ له ټریننګ راکړه
نو زمو خپل ایونت سي لکه تاسو ته ما ویل چې زه خپل انټرنیشنل پروموټر یم زمو هر میاشت یو ایونت دی هر میاشت کې نو بیا تاګ را تاګ یو ځای بل ځای له هغه له ټیم نه ورکول هغه د وجه بیا هغه ما پاتې کړو لکه دا ښه خبره ده چې فیمل ټریننګ ورکو هغه د اولو بیږي څنګه چې تاسو خبر وکړل چې تاسو چې کم ځای دی هغه د بازار منځ کې بازار منځ کې کله مو اراده کړې ده چې موږ د یو مناسب ځای کې د خپل خويندو لپاره د سیو کلب جوړ کو چې تر څو هغه هم روزو د کې زما یو ملګری دی سټه ماته ویل چې زه په شانټاون کې کلب جوړو ما فیمل د پاره چې مورننګ نه تر غرمه پورې د جنکیانو کلاس یو د لوبي گیم دی وکي انا پس د الکانو نو زمو کوشش دا دی ان شاء الله په ډیر لاند وخت کې مونږ دویم برانچ اکیډمي هم جوړو چې هغه کې جنکیانو لمبر خبر کو صحیح چې سیف زی یاخو د پاره دا راته وی چې په داسې لوبو کې سبرسته کې زما د یو بل رور سره هم خبرې شوې ولې تاسو به پیژنې هم نوید حبیبي هغه هم تکواندو کوي نو دا غي نمې دا د جنکیانو د انجینو چې کم د دفاع د ځان د دفاع لپاره پښتنه کړو ډیر ښه جواب ما ترا کړو د سې چې کم لوبي دی یا زبو چې د سې کم استعداد چې باید په جنکیانو کې د ځان د دفاع لپاره غوښمره ضروری ده زغه مې په نن سبا حالاتو کې نن سبا حالات دا ډیر پکار دي تاسو له بخو پتی چې نن سبا خبرې کول دي او یو څوک چې بار وزي اغلا سرنګ خبرې یو یا بل کوي کنه نو دا خو پکار دي چې خپل دفاع وکي سپورت خو ول دا چې هر یو لوبي انسان خپل وسره فټي لکه یو د بیماریانو نه د شزونه نه پامانی بل دا خدای نه خاصه خدای نه خاصه انسان له پیخيږي کم سے کم باید چې خپل ډیفنس وکوي شي بالکل چې نه خپل دفاع وکوي شي بالکل چې د بده مرغ زمونږه ولې پکار دي ځکه چې دا خبره واضحه ده ډېر د سی پی خې مخ ترازی نو پکار دا هم ده یعنی هغه مور پلار چې بده منی چې زمونږ لوریان دې نه کوي دا ډېر زیات دي زمونږ پښتنو دا شي کوي ما تاسو ته وخت میاد وکړه چې دا کی پی کې نه بار وځي ډېر جن کې چې کرکټ کې هاکی کې هر لوب کې سپورټس لا توجه ور کوي صحیح حتی کتا سو ایم ایم ای چې دا په دنیا کې ټولو نه سخترین گیم ایم ایم ای دی هغه کې تقریبا 90% د جوبلې دو د مرګ د غم شته جن کېان هم ایم ایم ای کې ډیر ښه نو په کار دا د باکسینګ یا نور دا فیلډونه خو ډیر آسان د مور پلا لا په کار دی چپل لا ټیم ورکی سپورټس کې یو غنټه ټیم دی په 24 غنټو کې سوک سوک په خو ته ری سوک پسې کې تیرې نو سبا تاسو له پته ده چې د موبایل زمانہ د ټول سترګ موبایل دی په خاصه توګه ګیمونه هغه په پبجی پبجی او بالکل خبر بداو کو چې مور پلار بم زین سي مشرانی چې ناسي و بچي یا دا مرو دا جواد رور څنګه لګیا دي دا خبرې کوي د سپورت خبرې کوي د زده کړو خبرې نه کوي دا راته وایي چې یو نوې ځوان ته یو نوې کولتا د سپورت سره سره یعنی زده کړې څومره مهمه دي چې دا دوانه منیچ کې د دوانه صحیح وساتي په خپل وخت باندې هغه کار چې دی تر سره کړي زده کړې څومره مهمه دي زده کړه خو ډیر مهم ده په ژوند کې انسان لکه هغه خپل راتلونکي ژوند لپاره باید څو کې هغه زده کړه خو ډیر زیات مهم ده خو زده کړه سره سره سپورت هم مهم ده زده کړه په دا چې هغه چې کوم لایف ته لایف جوړیږي خو چې یو انسان ټول ټایم سټڈی لور کوي نو هغه بیا ډیسټرب شي کله وسره سپورت کې نو هغه بیا خفټي نو نن سبا الکان دو پر ټول هر یو لپاره ډیر ضرور دي چې خپل لکه سټڈی هم کوي سپورت هم کوي د سره سره د مور پلار قدر عزت هم کوي وسره سره بیا چې کوم دینی درسونه دي باید چې دا هم وي ژوند دا دی چې ټول عمر د سړی تفریده پاره نه لکه بریک د پاره نه که تاسو له پته دا هفته کې یوه ورځ دوه ورځ چھوټیا نه نو دا هم د پاره چې سوچ بدل شي د مو اخلي انسان دا مصروف ژوند جوک نه د مو اخلي او ژوند خو ډیر قیمتي دی دا ګنټه سکندونو حساب ډیر زیات قیمت دی بالکل باید چې موږ دا فضول ضایع نه کړو ډیر خبرو ځان ډیر ښه خبرې مو کړې ژوند قیمت دی او په کار د چې په اسې اخو د خوا سرګرمیانو باندې موږ ضایع نه کړو اداره ته چې افغانستان ته به تللی وي څنګه چې تاسو ویلې چې
ما شاء الله مقابله کړی دي سیالیان هم کړی دي دا راته وایي چې ننګرهار ولایت سره تعلق لري د خپل ولایت په باره کې راته وایي د هغې د ښکلاګانو د هغې د کلتور د هغې د خلکو په باره کې زموږ قدرمند لیدونکو ته معلومات ورکړی اصل کې مونږ خو دلته بس یو بلبل نه موریدو چې افغانستان څنګه که زه داسې ویم چې ننګرهار هغه ته وایي د ګلو هار ننګرهار په افغانستان کې ډېر یو ماشاءالله ښکلی ښار دی ډېر زبردست ښار دی او بالخصوص په ننګرهار کې چې کوم زموږ شتون خلک اوسیږي ډېر مینه ناک خلک دي ډېر میلمه پاله خلک دي زه خپله دېرش ورځې ما هلته تېرې کړې که تاسو لی ویم چې کور ودان د ملګرو زما بعضې سټوډنټانو زه درې درې ګنټې معقوله ټایم نه شو ورکولی بعضې وایي چې حالات ماشاءالله ډېر زبردست خلک دي او ډېر پرسکون ځای دی بالکل همداسې ده یو ننګرهار چې څنګه تاسو ویلې د ګلو هار خلک یې نام خدا میلمه پاله خلک دي او ولادې وکړي چې په خیر سره حالات هم ښه شي واقعیت هم ښه شي وضعیت هم ښه شي تر څو کولی شو لاړ شو لاړ شو د ګلو هار په خپلو سترګو وګورو د خوشحالۍ نه ډکو وګورو خپل خلک وګورو نو اخر کې غواړم ورور جانه ډېره مننه کوم چې تاسو خپل وخت موږ ته راکړو خو اخر کې غواړم چې تاسو زمونږ کتونکو ته زمونږ افغانان پاکستانیان څوک هم تاسو ګوري یو پیغام ورکړئ زه خو بالخصوص پیغام ورکوم د نوي نسل لپاره چې کوم ینګ ټیلنټډ هلکان دي کوشش دې وکړي چې بدفهمۍ نه لاس والي سپورټس له توجه وکړي خپل ټایم هسې مه ضایع کوئ ژوند ډېر زیات قیمتي دی که نن تیر شي نو دا ورځ نه راځي که نن ښه او که بدي باید د هر انسان چې ورځ تېرېږي چې کله شپه کېږي دا خپل انسان دپاره یو عبرت دی چې بېګا راځي انسان چې کله خوب کوي هغه مثال دسې لکه د مړې بالکل هغه د خوب نه مخکې مخکې سوچ وکړي چې یار ما نن څه کړی آیا ما ښه کړي آیا ما بد کړي ما څه کړي خپل د ګریوان کې سوچ وکړي نو په کار دا د ټیم هر یو ځوان ته وایم ټیم مه ویسټ کوئ خپل چې کوم سټډي دا هغه وکړي سپورټس لږ توجه ورکوئ دا منشیاتو نه لاس والی دا ګیم میم دې شیزونو نه لاس والی دا راتلونکی ستاسو نسل خرابوي لکه چې ستاسو ژوند هم تباه کوي ستاسو تباهي سره بیا مخ دی کوشش دا وکړئ چې خپل لایف جوړ کړئ ډېره مننه ورور جانه ډېرې ښې خبرې او الله دې وکړي چې د افغانستان هر ځوان ستاسو په شانتې وي ستاسو په رنګ فکر ولري او ستاسو غوندې مثبت خیال وي ستاسو نه ډېره زیاته مننه الله دې تاسو ډېرې کامیابیانې درکړي په مستقبل کې هم زموږ دعاګانې تاسو سره دي او د راتلو څخه مو ډېره زیاته مننه ژوندی قدرمندو لیدونکو ستاسو هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه موږ سره مل پاتې شوئ د دې خپرونې برخه وئ خو د خپرونې د ختمېدو نه وړاندې غواړم چې تاسو ته یو غزل وړاندې کوم خو غواړم خدای پاماني هم وکړم تر بلې خپرونې ما ته زما ټیم ته راکړئ اجازت الله ملشه تاسو دغه غزل واورئ غزل د حکمت الله سالار دی د سولې او د خوشحالۍ په باره کې لیکلی دی دلته به نوم د بارود ورک شي سوځېدل به نه وي دلته به امن وي د وینې تویدل به نه وي دلته به کور په کور خوښي وي ژړېدل به نه وي دلته به بیا ګودر آباد شي ورانېدل به نه وي سوله رڼا ده موږ تر اوسه په تیارو کې ورک یو سوله الفت دی موږ نفرت او اندېښنو کې ورک یو سوله خندا د مونږ ژړېږو په غمو کې ورک یو سوله جنت دی مونږ دوزخ غوندې لمبو کې ورک یو مونږ لا ځان نه پیژنو مونږ نو بیا جانان څه کوو مونږ محبت څه کوو مونږ نو بیا ګلان څه کوو زموږ وطن وران دی مونږ ښایست د دې جهان څه کوو چې بې ګنا مو وژني داسې مشران څه کوو که توره شپه خدای پیدا کړې خو سهار هم شته که زړونه وړل شته نو په څنګ کې یې اظهار هم شته که دنیا وال سره یو شوي زموږ بادار هم شته که غر هر څومره لوړ وي سر باندې یې لار هم شته ټوپک به نه وي د هر چا لاس کې کتاب به وي نفرت به ورک وي بس راخور د مینې باب به وي دوه مینان به ناست وي غاړه د دریاب به وي شپونکی به خپل شپېلۍ وهي چا سره باب
ټوپوي. دښتې به پټې په ګلونو شي، مرغان به راځي، د دښمن هیلې د ناکامې پرې خزان به راځي، ټپوس به زموږ له باغه تختي بلبلان به راځي، د چا ناپاکه ارادو باندې طوفان به راځي. ما خوب لیدلی دلته سوله راځي، جنګ ورکیږي، ټوله وطن به وي ګلونه کر د بنګ ورکیږي، دلته به مینه وي له زړونو به مو زنګ ورکیږي، دلته به هر سړی حسین وي ټول بدرنګ ورکیږي. دومره غرور دې په ځان مه کوه، تبا به شي نړۍ، زه حق لرم، زما حق راکه رسوا به شي. نن که زه ژاړم، یو ورځ ته هم په ژړا به شي، که زموږ ازار دې واخیست، خاوره دې بیدیا به شي.